اوس دې پښتنو ډېر قدرمن مشر خاغلی محمود خان اڅکزی ته بلنه ورکو چې راشي خپلې خبرې وکړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دلار بر افغان د ډیرو درنو ټبرونو ملیتونو او ډیرو درنو نغریو شاغلو سپینجرو علما اکرام د پخوانی افغانا او هشتګانا حزبونو مشرانو د پاکستان د خوارا غولو درنو ورونو بخشن غوارم پداسی او پرتمین غونډه کې چې د لر او بر افغان ډیر درانه علما ناست وي، ډیر درانه شملدار پښتانه ناست وي، خبره کول ډیره ګرانه ده. بیا دغه پښتنو جرګه ده، بل ځای که سړی هلته چل ول کوي په جرګه کې به پاکه خبره کوي، رښتیا خبره به کوي او رښتیا خبرې ډېرې سختې ترخې دي. لدلته د شیرپاو صاحب سم مجبور یو، مشر دی، ملګری دی، راغلی دی، د جرګې مشر دی. افغانستان هم زموږ د پلار او نیکه پلرنی وطن دی، دلته زموږ د پلار او نیکه هډونه ښخ دي. د افغانستان په جوړونه کې دلته ناست خلک موږ پکښې، د دغه اوسني افغانستان په جوړونه کې زموږ پلرونه نیکونه شامل اوسېدلي دي. موږ د افغانستان د هر استقلال په جنګ کې د افغان د مخ په صفونو کې درېدلي یو. نو طرف ته وطن و راخلي، بل طرف ته معامله سره کږه وږه ده، خو دا زما تاسو سره وعده ده، خبره به کوم که مګر د رښتیا نه وه، که درواغ به کتن نه وي پکښې، درواغ به کتن نه وي پکښې، که ګرد رښتیا نه وه مغز یې تی راباسئ. د دې عالمانو مخکې مجددي صاحب ناست دی، استاد رباني صاحب ناست دی، زموږ غبرګ ګورنران صاحبان ناست دی. دلته جنګېدلي خر محترم د پخواني پاچا زوم تربور جنرال صاحب دلته دی، ارسلا خان ناست دی. نو دلته خبرې ګرانې دي، خو زه به داسې په منډه بنډه پر لاړ شم. عزیزانو، فارسی، انګریزي، پښتو ټولې ماتې ګوډې زده دي. یوه ژبه مې هم سمه نه ده زده. خو عزیزانو، خبره دا ده، دا وخت زموږ سیمه ته، زموږ وطن ته ډېرې سختې درنې پېښې دي. زه دا نه وایم چې زموږ حکومتونه چل کوي، عالمان ناست دي وایي چې کاکا دی څه کوي چې په علماو دعوه وکړه. دلته خبره راغله، دواړو ملکونو دا وویل چې دا اسلامي جمهوریه پاکستان ده، دا بل وویل چې دا اسلامي جمهوریه افغانستان ده. د محترم سیاست په گواهی، د محترم زموږ پیر صاحب محترم او ګیلانی صاحب محترم استاد سیاف په دغه باندې قرآن کریم ډېر ساده یو آیات دی، بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن کریم وای وای تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. دا حکم دی رب، رب العالمین وای وای تاسو د خیر او تقوا په کارونو کې او د بل سره کومک کوئ، د بدی او د ګناه په کارونو کې او د بل سره کومک مه کوئ. که زموږ حکومتونه رښتیا وای، زه شک نه پر لرم، که زموږ حکومتونه رښتیا وای، نو په ایجنډا کې خبره دا ده چې راسئ عزیزانو، د تروریزم خلاف یو بل ته لاس ورکړو. اوس خبره یوه ده، یا به موږ دا جرګه اعلان کړي، بده خبره نه ده، جمهوریت دی. که په دې جرګه کې دی څوک شته چې زه د تروریزم ملګری یم، دا افغاني جرګه ده، ولاړ دي سودي وایي چې زه په جوړه نه کوم، زه په روغه نه کوم، بس زه ولاړ یم، بمونه خلاصوم، تام وژنم، ځانم وژنم، وطن ته اور اچوم. او که نشته، بیا د دې قرآني آیات په رڼا کې به موږ ټول خلک
وټول جان ته دا وایو چې موږ د تروریزم مخالف یو، موږ د ازادۍ ملګري یو، د استقلال ملګري یو، د جمهوریت ملګري یو، او دلته د واک اختیار ملګري یو. دا ټول جرګه به دا وایي، او که نه وایي موږ په خدای ملامتیږو، موږ په افغانستان ملامتیږو، موږ په ګرجان ملامتیږو. عزیزانو، زه ډېرې نه چیړم، موږ پښتانه یو، موږ افغانان یو. له د چین سره چې زموږ لغه لګېدلې ده، واخان نه یې واخلې بدخشان نه تر هراته، بیا د هراته یې واخلې تر نیمروزه، بیا له نیمروزه یې واخلې بېرته چې راځي تر کونړونو پورې، او هلته د سوات د سر د یوسفزي نه نیولې بیا ځه د سوی تر میدانونو پورې، نن لر او بر افغان په تاریخ کې ډېر وخت بعد یو ځای دی. تر دې لویه جرګه نشي کېدلای. عزیزانو، راسی لاس پر ږیره کړو، راسی لاس پر ږیره کړو. خفه دي سي ځینې خلک، خفه دي سي، غوسه دي سي. زموږ وطن، زموږ وطن دی. نن خلک مختلف خبرې کوي، زه ځینې خبرې پرېږدم. په وخت کې به تاسو سفارش کوئ، دا خلک وایي چې خبرې به نه کوي، د دې سره ماګر جګړه کړې ده. زما مومند کاکا چې دی، هغه بل شیرپاو خان، بل خبره ده. عزیزانو، نن داسې پروپاګنډا روانه ده چې افغان دلته د محترم سردار خبره وکړه، پښتون افغان، پښتون افغان نه دي زله جلا، پښتون افغان دا یو خلک دي، موږ ګرد افغانان یو. نن پروپاګنډا دا ده، نن پروپاګنډا دا ده چې پښتون طالب پښتون دی، پښتون دهشتګر دی، پښتون بس ژره یې پرېښه ده، دی د سیاف صاحب مرید دی، دی د پلانی عالم مرید دی. بس چې مسلمان چې نه یې هغه نسی، سر یې پرې کوي، پښې یې پرې کوي، د هغه ښځې حلالوي. دا خبره غلطه. موږ د جهان معافي غواړم، زه ډېر اورکوټی سړی یم، دلته به څوک ناست دي، فرنګیان به ناست دي. موږ د جهان ټول انسانیت ته دا چیلنج کوو، د پښتونخوا ملي اوین پارټۍ لخوا، د افغان د یو وګړي په توګه، د یو ډېر کمزوري افغان په توګه، د دنیا ټول تاریخدانانو ته موږ دا چیلنج کوو. که په دنیا کې یو تاریخدان دا ثابته کړه چې د تاریخ په اوږدو کې، حتی تر عیسی علیه السلام تر زېږېدنې مخکې، د سکندر مقدوني پر افغان وطن باندې د حملې په وخت کې، د هغه بعد بیا چنګیز، بیا عرب، بیا انګریز، بیا اوس غوبل روان دی، که یو تاریخدان دا ثابته کړه چې د تاریخ په اوږدو کې کله هم افغان یا دهشتګرد یا فرقه پرست اوسېدلی و، زه به بالکل پښتو پرېږدم، زه به بالکل وطن پرېږدم. افغان په تاریخ کې دهشتګرد نه دی اوسېدلی. بخښنه غواړم، پرون د بل منشي صاحب وویل، ویل تاسو تاریخونه مه بیانوئ چې ماضي نه کې بیان پر حال ږغېدای نه سي، چې پر حال نه وږغېدې د مستقبل پیشبیني نه سي کولای. تاریخ دا دی، له آمو نیولی تر اباسینه، دا خاوره د دې مېړني ولس استوګنځای، د دې مېړني ولس ځاله، د دې مېړني ولس ټاټوبی اوسېدلی دی. دا د یوه کال خبره نه ده، د دوه کالو خبره نه ده، حتی د عیسی علیه السلام تر زېږېدنې وړاندې دا وطن د دې افغانانو. موږ افغانان په کتب کې ډېر زورور همسایه لرو، شوروي اتحاد چې پخوا اوس نیم سوی دی روسیه ورته وایي، ښي لاس باندې زموږ پوله د واخان سره چین سره لګېدلې ده، پر کین لاس موږ سره پارس او عرب پراته دي، درباسین لاندې دا اوس پاکستان هم هندوستان وجود نه لاره، دا وجود یې نه لاره، تر موږ لاندې هند پروت و. عزیزانو، هیڅوک چې دا ووایي، د تاریخ یو مورخ دي دا ووایي چې دا ورکوټی افغان ملت، چې په دې کې دا ټول ملتونه، ازبک، تاجک، هزاره، نورستاني، پشهیي، دلته هندوان، سکان، چې هر څوک اوسي، دا زموږ وروڼه دي، د دې خاورې بچان دي، زموږ سره په حق شریک اوسېدلي، برابر اوسېدلي. په تاریخ کې دې څوک دا ووایي چې دا ورکوټی افغان کله هم د روسیې دپاره د فارس خلاف استعمال شو، یا د فارس دپاره د عربو خلاف استعمال شو، یا د عربو دپاره د هند خلاف استعمال شو. ها، دا یو کار یې کړی. دې غریب ولس په کورونو په عربونو چین دی، په عربونو هند دی، بیا لږ درمیش ډېر غټ روسیه ده، بیا فارس و عربیه ده، زموږ به څه سرشمېري وه هغه وخت.
پنځوس لکه به نه و. لیکن دغه میړني ولس دا یو کار کړی دی چې د دې همسایهګانو په مخ کې په منځ کې خپله د استقلال شمله جګه ساتلې. او که پر دې خلک له موږ خفه کېږي بیا دې خفه.